In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, Unit 8, Lesson 3, Part 2, page 97. د لوی مهربان خدای تعالی په نامه. سلام ګران زده کوونکو، څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو، د انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، د نن ورځې لوست مو د 10م ټولګي انګلیسي کتاب څخه 8م څپرکی، 3م لوست، 2مه برخه او 9مه پاڼه ده. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو، مخکې له دې چې د نن ورځې درس پیل کړو، د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې موږ د تېرې ورځې په درس کې څه ولوستل. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. In the previous lessons, dear students, we have studied one section, reading. ګران زده کوونکو، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، د تېرې ورځې په لوست کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د لوستلو برخه وه. Dear students, in the previous lesson, we have studied eating habits in different countries. ګران زده کوونکو، په تېر ورځې درس کې مو د ګڼو هیوادو کې د خوړلو عادتونه په اړه یو مقاله راغلې وه، هغه مو ولوستله. نو تاسې په دې باندې پوه شوئ چې په مختلفو هیوادو کې خلک دا خواړه څه ډول خوري او کوم خواړه پخوي او داسې دغه دودونه څه ډول دي، او څوک یې په لاس خوري، څوک یې په قاشق پنجو او قاشقو باندې خوري. نو داسې زیات په اسلامي هیوادو کې مو ولوستل چې زیات خلک په ښي لاس باندې ډوډۍ خوري او زیات قاشق نه استفاده نه کوي زیات خلک. نو دا هغه موضوعات چې موږ ولوستل. یا ځینې ودونو ته ځي، د مریض پوښتنې ته ځي ودونو ته په افغانستان کې په ځانګړې توګه، چې په ښارونو کلو کې څوک چې ودونو ته ځي، نو هلته دوی د واده لپاره دوی یا یو ګل وړي یا ځینې کالي وړي او داسې نور ډالۍ وړي. او کله چې موږ د مریض پوښتنې ته ورځو، نو مجبور یو چې هغه ته میوه او داسې نور توکي ایسو، تر څو ګران زده کوونکو دغسې دودونه په ګڼو هیوادونو کې شته. د هر هیواد هغه دودونه تفاوت لري. ګران زده کوونکو، کورنۍ دنده مو هم درلوده، نو تاسو به د خپل هیواد د دودونو په اړه یو مقاله لیکئ چې هغه دودونه کوم دي. په هغه مقاله کې به دا ټول رانغاړئ. نو هیله ده چې هغه ټول مو پکې لیکلي وي او دودونه، او د درس په وروستیو شیبو کې هغه ته ورځم او ستاسو ته کورنۍ دنده ګورم. Dear students, let's come to our today's lesson. Before we start our today's lesson, it's good to pick up your pens, open your books and notebooks, and write the key points in our today's lesson. ګران زده کوونکو، مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو، نو هیله ده چې تاسو مو کتابونه، قلمونه، کتابچې اماده کړئ او مهم ټکي د نن ورځې په درس کې ولیکئ، یاداښت یې کړئ د سره، تر څو په سمه توګه زده کړئ. او که له کومې ستونزې سره مخ کېږئ، نو په نښې کړئ او د درس په وروستیو شیبو کې کولی شئ چې پوښتنه وکړئ. Dear students, in today's lesson we will study one section, reading. ګران زده کوونکو، د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو، هغه هم د لوستلو برخه ده، چې دلته موږ هم د لوستلو برخه کې موضوعات لرو. یو موضوع به وي، هغه به لولو تر څو دغه د لوستلو مهارتونه مو پیاوړي سي. Dear students, let's move on our today's lesson. ګران زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې هغه درس ته ورسو. Reading لوستلو برخه ده. دلته یې لیک conversation، د محاوره یا خبرې اترې دي. In most countries, it is good to talk during the meal. او په ډېرو هیوادونو کې د ډوډۍ خوړلو په وخت کې خبرې کول ښه دي. یعنې ځینو هیوادونو کې څوک ډوډۍ خوري، نو هلته خبرې کوي. دا یو ښه عادت دی، یو ښه کار دی. او بیا ادامه کې وایي it is polite to say nice things about the house and the cooking. د کور او پخلي په اړه خبرې کول ښه وي. یعنې موږ چې کور په اړه خبرې کوو یا د پخلي په اړه خبرې کوو، نو دا وایي ډېر ښه دي چې دا کار ترسره شي.
ښه دلته یې ګران زده کوونکو after the meal له ډوډۍ نه یا خوړو نه وروسته د خوړو نه وروسته هلته ګران زده کوونکو څه راځي نو اوس به یې ولولو. after meal کې ګران زده کوونکو دلته وایي after the meal in Europe it is polite to stay between 1 and 2 hours before leaving. په اروپا کې له ډوډۍ خوړلو وروسته دا ښه ده چې مخکې له تګه 2 یا 3 ساعته پاتې شئ. او په ادامه کې وایي you can then thank your host before you go. او له تګه مخکې له تګه کولی شئ له خپل کوربه نه مننه وکړئ. It is appreciated if you are either write a note of thanks or phone soon afterwards. وای که تاسو یو یاداښت او تلیفوني پیغام ولیکئ او مننه وکړئ نو ډیر به ښه وي. But in our country Afghanistan the guest thanks before leaving the host house. او مګر زموږ په هیواد افغانستان کې میلمه له تګه مخکې د کوربه له کورنۍ څخه مننه کوي. ګران زده کوونکو اوس کله چې موږ ځو نو یو چا کره میلمه کیږو نو هلته کوربه چې زموږ قدر وکړي عزت وکړو نو کله موږ ځو نو هغه نه وایي چې ستا له میلمه پالنې نه ډېره مننه او ټول سره په تکلیف سوی په زحمت سوی زحمتونه مو وبخیه. داسې ګران زده کوونکو دغه کلمې الفاظ جملې موږ ورته کاروو تر څو له هغه څخه مننه وکړو. دلته بیا ادامه کې وایي it's better to find out something about the people's custom before you visit them. ښه د چا له لیدو نه مخکې ښه ده چې د دوی دودونه وپېژنئ. نو په بیا دلته چې نو په دې ډول ښه کار به مو ترسره کړی وي. That way it will do the right thing and enjoy the meals more. وای نو په دې توګه به تاسو ښه کار ترسره کړی او له ډوډۍ خوړلو نه څخه به ډېر خوند واخلئ. ښه ګران زده کوونکو د ریډینګ یا لوستلو په برخه کې موږ ولوستل چې کله تاسې زه یا چېرته په اروپا کې نو داسې ده چې تاسو کله یو چېرته لاړ شئ نو هغه کله خواړه وخوړل نو له تګه مخکې باید 2 یا 3 ساعته هلته پاتې شئ. دا یو ډېر ښه کار ده باید دا ترسره شي او کله چې ځئ نو له کوربه نه به هم مننه کوئ. او داسې ګران زده کوونکو وایي تاسو که ځئ یو چېرته نو بیا ښه ده چې یو نوټ ولیکئ یا یو تلیفوني پیغام ورته پرېږدئ یو چا ته چې هغه څخه مننه وکړئ او د کوربه کورنۍ څخه هم مننه وکړئ. په افغانستان کې دا معمول ده چې خلک چېرته ځي نو دوی هغه کوربه چې دوی میلمه پالنه کوي د هغوی قدر و عزت کوي نو وروسته چې له کور نه ځي نو دوی نه ډېره مننه کوي همدغه کس میلمه ډېره مننه ترې کوي چې تاسو نه ډېره مننه چې له موږ څخه هم میلمه پالنه وکړه. ښه ګران زده کوونکو دغه ریډینګ برخه کې موږ دغه موضوعات ولوستل. نو هیله ده چې تاسو هم همداسې چې کله چېرته ځئ او هغه کوم دودونه چې په افغانستان کې دي هغه هم په نظر کې وي او کله چې د کوربه کور پرېږدئ له هغه څخه مننه وکړئ. دا ځکه یو معمول دی او یو دود دی. ښه ګران زده کوونکو که په دې برخه کې کومه پوښتنه لرئ نو مهرباني وکړئ زه به دا پوښتنه تاسې درته حل کړم. پوښتنه شته؟ رومل ته پوښتنه لري؟ مهرباني وکړه. ښوونکي دغه متن بیا ترجمه کړه. ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې دا متن یو ځل بیا راته ولوله. ښه زه به درته ولولم دا متن او ترجمه به یې کړم. after meal وروسته له ډوډۍ نه after the meal in Europe it is polite to stay between 1 and 2 hours before leaving. په اروپا کې له ډوډۍ خوړلو وروسته دا ښه ده چې مخکې د تګه 2 یا 3 ساعته هلته پاتې شئ. You can then thank your host before you go. مخکې له تګه تاسې کولی شئ له کوربه نه مننه وکړئ ترې. It is appreciated if you either write a note of thanks or phone soon afterwards.
نو که تاسې یو یاداښت یو تلیفوني پیغام ولیکئ او مننه وکړئ نو ډیر به دا کار ښه وي. نو بیا ګران زده کوونکو په ادامه کې هلته وایي but in our country Afghanistan the guest thanks before leaving the host house. وایي زموږ په هیواد کې په افغانستان کې کله چې دغه میلمه د کوربه له کوره ځي له هغه څخه مننه کوي. It's better to find out something about the people's customs before you visit them. ښه د چا له لیدو نه مخکې ښه ده چې دوی دغه دودونه وپېژنئ او په ادامه کې بیا وایي that way you will do the right thing and enjoy the meal more. او په دې ډول به مو یو ښه کار ترسره کړی وي او د ډوډۍ خوړلو څخه به ډېر خوند واخلئ. ښه ګران زده کوونکو دغه متن خو یو ځل بیا ما درته وژباړه نو هیله ده چې دا ستونزې مو په دغه برخه کې حل شوي. Dear students, let's move on the next section, B. ښه ګران زده کوونکو راځو بل سیکشن د بي سیکشن ته چې بي سیکشن کې موږ ته څه ویلي دي په سیکشن کې به موږ ولولو. Answer the following question. دغه لاندې پوښتنو ته تاسې ځوابونه ورکړئ. راځم پوښتنې درته لولم ګران زده کوونکو او تاسې به دې پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ. Do all people have the same dining custom? آیا ټول خلک دغه د ډوډۍ خوړلو ورته دودونه لري؟ ګران زده کوونکو تاسې څه فکر کوئ؟ ټول خلک همداسې دودونه موږ ولوستئ ټول خلک همداسې دودونه لري؟ نو تاسې به یې متن بیا لولئ او دقیق ځواب به یې پیدا کوئ دې پوښتنې ته چې دې ځواب څه شی دی. دویم پوښتنه دی what is the main meal of the day in your country? وایي ستاسو په هیواد کې هغه اصلي خواړه څه دي؟ ګران زده کوونکو تاسې به خپلو هره سیمه کې چې پوهیږئ چې موږ خو په هره سیمه کې افغانستان یو دودیز هیواد دی دلته ګڼ قومونه ژوند کوي او داسې مختلف دودونه لري نو تاسې به هغه اصلي خواړه پیدا کوئ چې د افغانستان کوم خواړه دي زیات خلک له کوم خوړو څخه استفاده کوي او دې پوښتنې ته به ځواب ورکوئ. Why do all Muslims eat with their right hands? وایي ولې مسلمانان دا خواړه په ښي لاس خوري؟ دا پوښتنه ده دې به ګران زده کوونکو یو دیني اړخ هم لري نو تاسو به سرچ کوئ پیدا کوئ به کله چې پیدا مو کړ دغه پوښتنه چې دا خلک ولې په ښي لاس باندې ډوډۍ خوري دې ګټې څه دي؟ نو دا یو موضوع ده چې تاسو باید مجبور یې چې نیټ وګورئ کتابونه سرچ کړئ او دغه موضوع په پوښتنې په اړه ځواب پیدا کړئ. ورځمه بلې پوښتنې ته ګران زده کوونکو what does gift mean? ډالۍ وایي څه معنا لري؟ ګران زده کوونکو ډالۍ په مختلفو هیوادو کې تفاوت لري لکه موږ چې ودو ته ځو په افغانستان کې کالي وړو ګل وړو او همداسې نور او کله چې د مریض پوښتنې ته ورځو نو بیا هغه ته میوه وړو او په نورو هیوادو کې بیا دا شاید تفاوت ولري دوی چې کله د مریض پوښتنې ته ورځي نو دوی ګل وړي او داسې نور. نو بله پوښتنه یې کړې ګران زده کوونکو gave the opposites of rarely and early. وایي د rarely او early کلمو هغه ضد یا متضادې کلمې به لیکئ. او پنځمه جمله ده ګران زده کوونکو tell your classmates about any dining custom you know. وایي خپلو ټولګیوالو ته به هر هغه د خوراک یا خوړلو دود چې ده چې تاسې هغه پیژنئ په هغه اړه وایي او معلومات به ورکوئ. ښه ګران زده کوونکو دغه پوښتنې وې چې تاسو به ځوابونه پیدا کوئ او بله ورځ به ځوابونه دې پوښتنو ته لیکئ او زه بیا ګورم چې تاسې لیکلي که نه. Dear students, let's move on the end of our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو ورځو د نن ورځې دا درس راټولوو چې نن ورځې درس کې موږ څه ولوستل. Now let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied one section, reading. درس راټولو ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې یو برخه مو ولوستل هغه هم د لوستلو برخه وه. لوستلو برخه کې مو هغه موضوعات ولوستل او تاسې هیله ده چې یو څه ترې زده کړي. At the end of the class, dear students, you have the most important part, that's homework. ښه د ګران زده کوونکو د لوست په وروستیو شیبو کې یو مهمه برخه لرئ چې هغه کورنۍ دنده ده.
نو کورنۍ دندې لپاره چې دی write the reading passage of page 97 د 99مې پاڼې هغه د ریډینګ پسیج یا مقاله مو چې ولوسته هغه به تاسې لیکئ. بیا سبا چې ګران زده کوونکو راغلی زه ګورم چې تاسې لیکلې که نه، نو هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې درس. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېدلی، یو څه مو ترې زده کړي. تر راتلونکي درس هم په الله سپارم. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.